بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نن په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.3 کوېسچن نمبر 3 سال کوو. صحیح ده. کوېسچن نمبر 3 کې a پلس b ویلیو راکړې ده چې 10 ده او a ماینس b ویلیو راکړه 6 ده. څه معلومولی؟ a سکویر پلس b سکویر معلومولی. او پارت 2 کې هم دغه شان کوېسچن دی. a پلس b 5 ویلیو ده او a ماینس b 117 ویلیو ده او د a b ویلیو معلومولی. صحیح ده. نو دې کې به اوس چې دی یو پارت کو یا به دواړه وکړو. دواړه آسان دي. کوېسچن نمبر 3 کې صحیح ده. مونږ له ډیټا سره کړي. ډیټا کې مونږ سره a پلس b ایکول ټو 3 کې ما پارت 1 راواغشتو. صحیح ده. a پلس b ایکول ټو 10 دی او a ماینس b ایکول ټو 6 دی. ټیک شو. او معلومول څه دي؟ معلومول چې دی نو هغه a سکویر پلس b سکویر معلومول دي. نو دا به مونږ سمپل چې دی دا a پلس b ایکول ټو 10 دي ته مونږ اکویشن 1 ورکو او a ماینس b ایکول ټو 6 دي ته به اکویشن 2 ورکو. پہلا به چې کوم دی اکویشن 1 او 2 ایڈ کو. ایڈنگ equation 1 and 2. ٹھیک شو. دا به مونږ سره راشي a plus b equal to 10 او a minus b equal to 6. ایڈ کوو یې نو دا پلس b او ماینس b دا کټ شي. a چې 8 شي نو 2a ته راشي او 10 او 6 چې 8 شي نو دی نه 16 راشي. اوس زمونږ صرف a پکار ده. دا 2 هغه طرف ته وړي دا ډیوایډ شي نو 16 ډیوایډ بای 2 راشي. هغې نه راځي مونږ سره 8. صحیح ده. 16 بای 2 نه څه راځي 8. دا د a ویلیو شو. اوس به چې کوم دی په دویم ځل باندې سبټریکټینګ. صحیح ده. سبټریکټینګ اکویشن 1 and 2 پہله هم ایڈ کړل اوس به سبټریکټ کو. نو مونږ سره به دا شي a پلس b ایکول ټو 10 او a ماینس b ایکول ټو 6. چې کله سبټریکټ کو نو دی ساینس چې دی چینج شي. دلته پلس دی دا به ماینس شي. دا ماینس دی دا به پلس شي. a سره دلته پلس وي دا ماینس دی. صحیح ده. چې نه لیکلی ساین نو بیا پلس وي. اوس په دې کې مونږ سره a کینسل شي. پلس b پلس b به 2b شي او 10 ماینس 6 نه به 4 راشي. نو b 2 به خوړي نو 4 ډیوایډ بای 2 به راشي نو د هغې نه به 2 راوځي. صحیح ده. دا د b ویلیو شو. بس د a ویلیو معلومه شو b معلومه شوه. اوس مونږ معلومو a سکویر پلس b سکویر. بس دا خو ایزی دی. a چې دی نو هغه څه ده 8 ده. 8 سکویر به شي پلس b سکویر ده نو b سره 2 ده نو 2 سکویر به شي. 8 8 are 64 شو او 2 2 are 4 شو. دا 68 ویلیو شو. صحیح شو. دا سوال دلته ختم شو. هغه بل کوېسچن چې کوم دی صحیح ده. کوېسچن نمبر دې کې چې کوم 2 نمبر پارت دی. صحیح ده. په 2 نمبر پارت کې چې کوم دی هغه a او b معلومول دي. صحیح ده. په دې طریقه به هغې پهله a ویلیو روزي بیا به b ویلیو راوباسو په دې میتھډ باندې. صحیح ده. بیا a b معلومول دي. بس a b به سمپل ملټیپلای کو. ښه ټیک شو. دا کوېسچن نمبر 3 کې دا کوېسچن ما وکړو. a سکویر پلس b سکویر معلومولو. صحیح شو. اوس په 2 نمبر پارت کې a پلس b 5 ته a ماینس b دا دی. دې کې به چې کوم دی هم تاسو همدغه طریقو کې a او د b ویلیو به راوباسئ. سمپل a b به ملټیپلای شي. صحیح ده. دا کوېسچن به سټوډنټس ته پرېږدو. ټیک شو.